Zë dhe gëzë e ulam pijenëm, zë dhe banëm pijenëm, shirianëm pijenëm, ja disë nënu, i du të së jetu hunë. Gora, e meneja, e mpjeti muële ka barë mulkunu të ci dhe ureke i, da ku dhe rëkha khabara da. Në pate bën e të dhe objection ke, la ka shenëveri se pate lë gërëna vaqo. Në sa ka mata gosare që si era da di kom, pesa du gjibunu të vaqo i, o bevë që kum da barë mulkunu të ci. The education hawale sara pati bane tala ka rana wacho nu zaka zada awanam se de madi kohat machuman sukundi garib specially so do khusa bakuna hoy hospital nizam sara duniya sura makhila wala nu hospital khud sukunda da khud mu basic zarurat chune di nu de di para khub awaz khama khawi chatum to der lare na da awaz uchate di kohat de para ta pozle ke de se se jazbat di ko stil ze kohat khoyam kana mag zlo ko kohat ki shta da kana ta su channel le ala kamyab ki ode de kom de khede para de khede istemal ki de khede para no bas dai ta su de grano kar kadarmano ka tun ko nan mu ta su sara hh ko hat sara ta su gran khan baba ta sara hazir da kadarmano ka tun ko nan de hh ko hat po studio bani mu sara yo der gran dhun melma maujood da aga sara mu khabari ko de aga de zla khabari mu po khule bani rawal kadarmano ka tun ko dimu de kohat maujooda halat sukum da emu de kohat maujooda de masharano sukum انتظامیات حکومت نظام دا پدی باندې به خبرې کوو ان شاء الله امیر شنوری صاحب سره مو دا خبره کوو امیر شنوری صاحب تاسو ډیره مننه تاسو مو ته تور خپل ټیم بسلو وخت مراکلو امیر شنوری صاحب بس شورت ټیم کې مو تاسو سره یو څو کوېشن کوو سو د کوهات اډاټ کوم کرونه دي پدی باندې نظریا واچي او بل ته د کینیډي په ملک پتې کیږي د کینیډي ګورنمنت تا ته ټوله فسیلیټی درکړي تاسو سره هر څه موجود دي د دنیا او شوارام ژوندۍ د تاسو سره تو ډیر لره نه دا आवाज چته دی کوهات دی پاره ته په سره کې د څه جذبات دی کوهات دی عوام دی پاره آیا ته خپل اظهار مو سره وک خپل کتونکو ته مرشنوري سیب ډیر مننه کوم اوزو بلمه شتوان وجیم تاسو اچ اچ چینل خان بابا صاحب تاسو ډیر مې ربني تاسو ما سره رابطہ وکړه او یو خو سوچ باندې مې رابطہ وکړه زه تاسو ډیر زیات اپریشیټ کوم هغه وجه دادا چې په دې ټیم کې د کوهات کوم حالات دي او اتماته تاسو ما باندې کوشن چې تاسو یې سره کوار دی پاره आवाज ویلې وچته یره جی ټیک د زپ کینیډي کې ما ته ټول فیسیلیټی ستا دي هر قسم فیسیلیټی ستا هوستل ز کوهات خویم کنه ما زړه کو کوهات کې ستا ده کنه نوزه تقل خپل د غریب خلک ګورما د غربت څوک کوار کیو به تهاش لول به روان دا او دنه لواب به د څوک دی مو د کوات مشران دي ځان ته مشرانی دیغو رویا ګورما سره لکه ایسه نشته کوار کی بد ټایم کی دیغو بالکل ریسپانس تا نه د کوار غریب خلکو دی پارس اغا څوک سکتور وی اغا کوم لایک ایجوکیشن وی کاغا پا هاسپټل سیکٹرز کی وی هغه اس قسم رول شانه دا نو اخر خان بابا بای دا आवाज به اخر څوک وچته کزه نه وشتوم د تا چینل आवाज نه وچته نو اخر کو صحیح خبره نو اخر دا دی موزی مدری دا باسیات مسلمانان دا دی موزی مدری دا سمو د خپل قوم د غریب خلکو د پاره आवाज وچت کو کم اس کم خپل قوم د پاره چی شو کو نو دا دی مو دکې دی مو کامیابین دا او دکې دی ا دې مو څوک دا دې مو ولې کامیابی دې مو زکه دا چې سبا دې ما غریب بچي دې ما د کوهاګ آغا غریب بچي سبا و ته خې علاج ملويږي خبر سبا آغا ایجوکیشن کی خل ول تورسي یو آی ول تلارشي نو سبا په مو فخر کو سره دې ما دې کوهاګ بچي دوه های لیول باندې لاړو زو په فخر کوم تو په فخر کوي تاونه مطلب مخلص خلق به فخر کوي چې څوک خپل قوم او خپل وطن سره مینه ساتي خپل سپیشلی کوار سره مینه ساتي نو د دې وجنه دا आवाज چې توان دا ما دې پاره سکوم دا د سدا ډیر فرض ده یو کوېشن کوم زه شنوري صاحب تاسو خبرم کو یو دیمو موجوده د ګورنمنت د پاکستان د هسپتالونو یا سکولونو د ایجوکیشن حواله سره په دې باندې تل غرنا واچو څه دې بری کې تڅې چې را مو دې څور په ورستو پاتې شول او دنیا په ایجوکیشن یا اسپیټال نظام سره دنیا څور مخ کې لاله په دې لګرنا واچو شین ورسې تاسو هم بابا وې تاسو دا کوېشن ډیر زیات ضروری ده چې را د سکول او د اسپیټالونو په بری کې تڅې وای دا حقیقت په دې باندې ضروری ده چې سکول سکوم دا د یو قوم بنیاد جوړي دا یو بنیاد وی یو د قوم لپاره نو زکه زه د سکولونو لپاره زکه आवाज وچتوم سره د غریب سکول ته ست نن سبا ته لاړ شي ته غریب سکولو کې وګوره سټیل اغه لیول باندې مو یو چې اغه
پټټونو منه سبقونه یا دورا غربت کې دي سغور یار ته کینو نه جوربي د سیم کلر جوربي نشته دي دورا غریب دي نو هغه یو انسان دورا غربت کې با تعلیم به څنګه غي کوي سیارغه ته فسیلیټیز نه ملويږي تاسو یقینو نه دلته په کینیډي کې اوس کینیډي هغه چی بیلنسینګ نه ده کون پکاره غو سره خو زه جنرالي دائم ته دورا پر فسیلیټیز ور کوي مشومانو ته چې په سکولونو کې هغه ته هر قسم دور پر جوسونه ورکی پیزی و تر غواړي څنګه قوم څوکم د سبقونه وي اما جومان سبقونه وي ولی څو دو پوی دي سیرا دادی مو بنیاد د دات سبا تعلیمونه وکي نو دا به سبا دا ملک پاسه خيږي نو زکه زدا غواړم چې د ماده کوهات مشومان څوکم دي غریب سپیشلی څو دو خو سبقونه وي اده ما څوکم د اده ما د کوهات مستقبل لا اده ما کوهات اصل آغا اصل ماده پر هيو شه دا او دغه خبره هسپتالونو خو تاسو ګوري چې دا د مشرانو څو څو پیر پرس کانفرنس یو کړی د هسپتالونو لپاره نو اوسه پورې د ګور 8 سال تقریباً کیږي 7-8 سال نو دو اوسه پورې د کوارډ کې چې تا خو پروپر مشینډری نه رانوړي هغه جنریټر نشتا لیکه ته هسپتال حالات وګوره نو هسپتال خو د کوم دا خو د مو بیسیک ضرورت چونه دي نو د دې لپاره خو به اواز خامخا وي چې تم ویلې میرویس خو به چلو کینیډي کې علاج وکړي خو غریب بچی بچی ته علاج کی غریب سړی بچی ته علاج کی خو ما هسپتال ته سی کنه نو دا تاسو ډیره مهرباني چې تاسو د خپل چینل باندې تاسو آواز اوچت کړئ همدا مخلصي ده همدا مو د پاره سکوم ده هر یو شی ده وروره نو دا آواز مو ټول پوه یو شنوري صاحب یو منټ شنوري صاحب یو کوشچن مې کوم شنوري صاحب د ما اخیری کوشچن تاسو نه ده څلکه نن سبا د مو د کوهاټ د مشران ایمو ایم پی ای ایم ان ای شه تاسو په دې باندې یو ابجیکټ کوئ چې لکه د مو ګور ایم این ای یا ایم پی ای د مو لکه بار ملکونو ته چی دورې کوي دا خو ډیره ښه خبره ده په دې باندې خو مطلب مو فخر وګزیره د مو ایم پی ای ایم این ای د ملک نه بار دوره کوي یا مو دې پاره د څه مطلب څه غواړي مو ته څه وروړي هلته نو په دې باندې ته ډیر ابجیکشن کوي لکه شنوري سه په دې لګه رڼا واچو څه دا ابجیکشن ته دوره کوي مطلب مې دا ده څه د دې ابجیکشن څه مطلب ده کتون کو ته تل غرنا واه خان مبار اور دات کوشن څه تاسو دای یې سیاره ایم ایم پی اس ای بو منیس ای دوره کې بار ملکونو هغه من زویل ابجیکشن کوم رورا خبره دسه دا بالکل یو ځنه لس پرې د دوري او کی زبې اپریشیټ کوم به خدا د اورې دسې دی او کی کم اس کم ما د کوارټ نه دا جوړ شوی دی ما کوارټ او غریب او خلکو اوټونه ورکړي دي هغه دل ولتر وستي دي چې هغه یو ایم پی یو ایم این ای ادي د یو کوم ریپرزنټیټیوز وی اغا تاسو د سې دو نه زدا ایکسپیکټ کولم سره دا د کوم د کوم مسائل دي کغا اغا هیلث سره تړلې دي کغا ایجوکیشن سره تړلې دي اغا چکم دا جنرال ایڈمنسټریټیو کغا بازار کې مسلې دي کغا ټیمو سره تړلې مسلې دي کف صفائی سره تړلې مسلې دي په کار خدا د څو دو کم اس کم دا وی اغا روپی رالی ختم ته دا خو تاسو ایس ایچ ٹی وی د تاسو د چکم چینل چلوي سوري نو د چینل مری تاسو ماته دوخي چې چیته کی دوه چې تخ یو خو بنفیشل کار کړی وي د خپل عوام لپاره نو زکه ماته غوساره چې سره د کوم پیسې دو جیبونو کې واچي او به چې کوم د بار ملکونو ته سی هغه منه عیشې نه کوي نو زه خو په خپاتې کوم صفه خبره خا دا ویلې ا پیسې دو نه دا ا ماته پته ده چې دوه څه سی ته چې او آزاد زړه غزي اولام پیژنم زړه بنم پیژنم شریانم پیژنم یا د سنورو دوه څه سی ته خو نن دې ما دې کوار خلکو دی غریب خلکو بچو ولی څنګه نن سپټلونو کې غریب علاج ترا چې هغه ته ډریپ سي نه لګي هغه ته ډاکټر هغه نه وینا غا و نو وفات شي نو دی هغه په سو باندې نن داخله حکومت په بار ملکونو کې عیشې نه کوي نو زه به دو خلاف نه هم تاسو باندې ز کوېشن کوم یو ټینو تاسو باندې ز کوېشن کوم آیا دو خلاف بزا आवाज نه ویچتم بالکل به ویچتم دا دې ما زمير ماتي ز زبا आवाज ویچتم دو خلاف نو ډېر مې ربني علامه خوشاله را خان بابا اخر کې ز تاسو ته دایم تاسو چینل له علاقه کامیاب کی او د کوم د خیر لپاره د استعمال کی د خیر لپاره نو بس دا تاسو ډیر مې ربني علامه خوشاله او آباد لره السلام علیکم قدرمنو کتونکو داو د میر شنوري صاحب د کینیډا نه آنلاین لایو پروګرام یو سره اچ اچ کو هارت سټوډیو باندې وکړلو د ما قدرمنو کتونکو دا مسله صرف په د سکرین باندې موجود د میر شنوري صاحب نه ده دا مسله صرف په د سکرین باندې موجود د خان بابا نه ده قدرمنو کتونکو دا مسله د هر پاکستانی او د هر کوټی دا مسله ده قدرمنو کتونکو ان شاء الله د اچ اچ کو هارت په د سټوډیو باندې به او د سدرون ملما مو تاسو تر ولو څه د مخبل کو هارت غیور عوام ته یو خپل او خپې غام ویر کی ډیر مننه ګرانو قدرمنو کتونکو زه خان بابا د اچ اچ کو هارت سره تاسو نه اجازه غواړم ډیر مننه په لوی علامه سپارم السلام علیکم